جانا ده ابو دام قلنج. نلا لا ملنگه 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 پټه زمونږه دوتر زمونږه بیاولی سوال جواب کړي انسپکټر سي زما دا قصد یو سور زو د پارا ملمو ساتا او پجیر کې غوته څه تکلیف نو ستا په بچه کې او مونږ ته تکلیف قانون مونږ جوړاو او مونږ انا فقير يا كم زي ما مال لا ورثو ازور زيت ازان لا ورثو تكسر سي بخير بخير مراجع Thank you.
ورګه د ملنګ پلنګ. خواله ریولای ته ملنګ کلنګ مری کنه.